السلام علیکم ګرانو زده کوونکو نن موږ تاسو نن نسم لیکچر دی نن نسم لیکچر لرو نن نسم لیکچر کې غواړو چې څلورم فصل شروع کړو یعنی موږ دریم فصل خلاص کو دریم فصل کې چې کوم موضوعګان یې هغه مویل نن راځو احساس د کتاب څلورم فصل شروع کو څلورم فصل کې مهمه موضوع چې دا هغه تناظر دی موږ باید تناظر وپېژنو چې تناظر څه ته وایي ګرانو زده کوونکو بعضې شیان دي چې هغه که چېرته موږ نظر یو محور ته یا نظر یو خط ته سقاط کړو نو بیا په باندې منطبق کېږي چې هغه ته څه وایي متناظر شکلونه ورته وایي یعنې دا ستاسو کتاب کتابچه فرزنده دوه مخه لري که چېرته سقاط کړو نظر همهغه خط ته څه کېږي یا په بل باندې منطبق کېږي چې دې ته څه وایي متناظر شکلونه یا فرزند تاسو کتاب کې هم شکل شته شاپرک شاپرک چې دا دوه پره لري چې هر یو پرې نسبت همهغه منځنۍ برخې ته څه ده متناظر ده چې دغه ډول شکلونو ته متناظر شکلونه وایي فرضاً که زه یو شکل په دې ډول باندې ولرم مثال داسې یو شکل وي صحیح شو داسې یو فرضاً دا یو محور یې د دې منځ کې په دې شکل سره البته چې په دې منځ کې وي په دې شکل سره یو خط فرضاً تاسو یو خط په فرض کوي منځنۍ برخه یي که زه چېرته دا برخه راواخلم نظر هم دې خط ته رسقات کړم دا په دې باندې منطبق کېږي یعنې بیرون او دننه نه کېږي صرف په دې باندې منطبق کېږي داسې ګومان کېږي لکه دا چې یو دانه شکل یې بلکې دا اصل کې څونه دوه شکله دي چې دې ډول شکلونه ته څه وایي متناظر شکلونه یعنې چې یو بل سره څه شي منطبقه شي فرضاً که زه دا ورقه راواخلم دا ورقه فرضاً زه داسې قات کړم دا څه شی شو تاسو دا یوه برخه فکر وکړئ او دا بله شی دا بلې خوا دوه جسم فکر وکړئ صحیح شو دا زه راخلم نظر دې خط ته نظر دغه خط ته په دې شکل سره قاتومه وخته چې دا زه قات کړم نو دا یو بل باندې منطبق کېږي یعنې داسې یو په بل باندې بیخي سریخېږي منطبق کېږي بیرون او دننه برخه یې نه معلومېږي صحیح شو نو دغه شکل ته څه شی وایي متناظر شکل ورته نظر دې محور ته نظر دې خط ته بیا دې ته محور تناظر وایي دې خط ته نو په دې شکل سره که شکلونه وي هغه ته متناظر شکلونه وایي چې دا څه شی دا یو متناظر شکل دا یو د مفهوم د تناظر مفهوم اوس ستاسو کتاب کې دا ډول تناظر تشریح کړی چې یو محوري تناظر دی او بل هم مرکزي تناظر دی محوري تناظر شکل کې توضیح کوم فرضاً که موږ داسې په دې شکل سره یو محور ولرو په دې شکل سره یو خط ولرو دلته یوه نقطه ولرو غواړو چې د دې نقطې متناظر نظر دې خط ته پیدا کړو صحیح شو نو دا محور دا نقطه چې ده که د دې نوم ای وي دا مستقیمه ناخلو البته د محور دې خط باندې عمود رسمو عمود صحیح شو عمود چې رسم کو نو بیا څه شی کو نظر غواړو یو دې متناظر پیدا کړو دې نقطې نو همدغه خط چې ده دا خط چې موږ ترسیم کړو دلته اچ نقطه حقیقت ته کو که دلته اچ نمبر کو په همدې اندازه باندې څه شی راځو همداسې امتداد ورکوو د محور نه لاندې خواته هم یعنی فرض وکړو چې دا دوه متره دا هم دوه متره شو دلته دا بله نقطه راکړه دې ته زبر نوم ورکو صحیح شو نو دا څه شو دې خط نوم ډېر دی محور تناظر نو دا ایزابر چې ده دا ایزابر ټکه چې ده نظر دې ټکي ته متناظر د نسبت د ډې خط سره صحیح شو نو دغسې هغه ته محور ته چې هغه یو خط وي هغه ته څه وایي محوري تناظر ورته وایي یعنې محوري تناظر موږ چې کله شکلونه موږ ته راکوي چې د دې شکل تاسو متناظر پیدا کوي نو په دې شکل سره چې باید اول یو عمود رسم کړو نظر هم هغه وړې نقطې ته یو عمود رسم کړو که هغه برې باید چې لاندې خوا هم یو عمود رسم کړو پس د عمود هم چې رسم کړو پس د هغه کولی شو موږ د هماغه نقطې متناظر شکل پیدا کړو یا د هماغه شکل متناظر شکل بل پیدا کړو په دې ډول باید چې موږ اول بیا څه شی رسم کړو عمود یعنې محوري تناظر د ای ټکي که نظر دې شکل ته څه شی وایي د ای زبر شی ده نظر د ای ټکي ته څه متناظر ده نسبت د ډي خط سره صحیح شو البته چې دغه ډي خط باید څه وي عمود وي عمود وي او دغه خط د ای زبر شی ده باید نصف کې یعنی نیمایي کې دا خط ډي خط چې ده نصف تیر یعنی عمود تیر چې نظر د ای زبر خط ته او دا باید چې نیمایي کې صحیح شو نو دغسې محور ته څه وایي محوري تناظر ورته وایي
سره کوم کولای شو چې دا یو شکل محوري تناظر پیدا کو یعنی فرض کزه مثال کتاب کې ستاسو مثال نه فرض دلته شکل دی په دې شکل سره چې دسه یو محور ده په دې شکل سره یو محور ده پر تاسو یو مستقیم خط فکر وکړئ دا یو محور ده دی ورته وایو دلته موږ ته یو جسم راکړل شوی په دې شکل سره ده چې په دې شکل صحیح شو بیا دوه داسې خطونه دي په دې شکل سره بل چې دی په دې شکل سره دی ښه دا یو شکل شو غواړو چې د دې شکل متناظر پیدا کړو نو راځو د لاندې برخه کې د دې شکل څه کوو متناظر پیدا کړو نظر هغه مخکې چې موږ وویلي چې باید څه وکړو دغه کوم خط چې بره دی نظر همدې ته یو عمود لاندې رسم کړو یعنې په دې شکل سره زه څه کوم یو عمود رسموم البته چې د دې سره مساوي وي فرضاً دا تاسو مساوي فرض وکړئ صحیح شو دې خط هم څه شی کوم همداسې لاندې عمود مستقیماً څه شی کوم امتداد ورکوم تر څو دا خط لاسته راشي دلته هم بل ګورو چې دا ده دا هم په همدې اندازه دا هم په همدې اندازه او دا هم په همدې اندازه و ما خپل اندازه باندې څه کوم رسمو پس دغه نه دا نقطې چې دلته راغلي دي دا نقطې سره وصلوو په دې شکل سره دا نقطې څه کوو وصلوو دا نقطه داسې وصلوو او دا نقطه هم په دې شکل وصلوو نو دا چې څه شو دا چې دلته شکل و د همدې شکل څه شی پیدا کړو موږ متناظر په دې شکل سره پیدا کړو نو دا دې شکل څه شو متناظر شکل شو یعنی موږ کولای شو دا چې شو دغه خط دا چې ده تناظری محور ده یعنی محور تناظر ده ده دغه خط چه ده محور تناظر ورته وایي ده یعنی دا چی شو محور تناظر شو چې محور تناظر بس دغه خط چې محور تناظر ته په دې شکل سره موږ کولای شو چې نظر یو محور تناظر ته دغه تناظر شکل رسم کړو بل ګران زده کوونکو چې دا مرکزی تناظر ده مرکزی تناظر کم تناظر ته وایي مرکزی تناظر کچیر تا منگا فرزن صحیح شو مثلا دو نانی ٹکی لرو یاو دلتا فرزن یاو دلتا کچیر تا منگا دا دو ٹکی سر دسی وصل کو یاو خط لاستا رازی دا دی خط منزنی نکتی تا دا دی خط چیش نکتی دا منزنی نکتی تا کرا دی خط منگا منزنی نکتی پیدا کو فرزن دا منزنی نکتی فرز کو دغه نقطه دا او فرزنی دا ای دا ای زبری دغه او ته چی وای مرکزی تناظر ورته وایي یعنی که چېرته د یو جسم دغه یوه نقطه چې ده دغه او یوه نقطه وي بس هغه ته څه شی وایي موږ مرکزی تناظر ورته وایي یعنی دا د ای زبر چې ده نسبت ای ته څه شی ده نسبت د او ته ای ته که چې ده متناظر ده د ای نسبت د او ته د او ته څه شی ده متناظر ده یعنی دا دواړه شی دي مساوي دي که چېرته دا راواخلو سیقات کړو په دې باندې ولګو نو نظر د او ته ته چی راځي نظر د او ټکي ته البته دا متناظر راځي یعنی بل باندې منطبق کېږي که داسې په دې شکل سره وړو نظر د او ټکي ته یا په بل باندې منطبق کېږي چې دې ته مرکزي محور ورته وایي فرضاً که مثال دلته هغه دي که شکل کې توضیح کړو دلته یو څو شکله دي مثلا که یوه دایره ولرو په دې شکل سره او په دې کې فرضاً داسې یو خط وي چې دا مثلا نقطه او دا مرکز تاسو فرض وکړئ دلته مثلا په دې شکل سره یو خط یې هم جدا کړئ نو د دې شکلونو تناظر موږ رسموو صحیح شو نو نظر دغه نقطې ته او ته چې که دا او فرض وکړو نظر دې ته دواړو خواو ته باید مساوي خطونه رسم کړو یعنې مساوي نقطې یعنې په دې شکل سره فرضاً که دا دوه واحد دی یعنی دوه سانتي متر دوه متر یا دوه سانتي متر دا هم باید دوه سانتي متر وي صحیح شو نو دغه دا خط څه شو دا قسمه چې شو نسبت دې قسمت ته نسبت دې او ته دغه نقطې ته څه شو مرکزي تناظر شو یعنی دا دوه شکلونه چې دي نسبت دې او ته متناظره دي نسبت دې او نقطې ته چه ده متناظره شو یعنی که دا برخه راواخلو قاطب کړو دې برخه باندې څه کېږي نسبت دې او ته منطبق کېږي او که دا راواخلو په دې باندې داسې مطابق کړو نو بیا هم همدغه نقطې او ته چې دا او نقطه ده مرکز ده هم د دې هم خط هم د همدې محور چې ده د دې قطه خط یا د دې محور هغه چې ده او ده مرکزي نقطه او د دې قطه خط هم مرکزي نقطه چې ده او ده نو دا
جسم دا شکلونه چې دي نسبت د نقطې او ته چې ده متناظر دي چې دې ته مرکزي تناظر ورته وایي. نو همدارنګه که نور شکلونه وي فرضاً که په دې شکل سره په دې داسې یو مربع ولرو غواړو چې دا د دې متناظر شکلونه فرضاً دلته یو نقطه ووایي نظر دې ته چې کوو متناظر شکلونه پیدا کوو چې ډېر مز فرضاً دا که داسې کوو نو دا دواړه خطونه چې نسبت دې ته متناظر شو دا خطونه هم نسبت دی او ته متناظر دی نه او که داسې رسم کړو دا خط خط هم نسبت دی او ته متناظر دی او که دا داسې کړو دا هم دی او ته متناظر دی. یعنې دا ټول شکلونه چې دي نسبت دی او ته چې مرکز ده متناظره دي. نو مرکزي تناظر موږ کولای شو په دې شکل سره چې کړو پیدا کړو. نو دا یو ګرانو زده کوونکو د محور د مرکزي محور او بل یا مرکزي تناظر بل محوري تناظر او تناظر مو پیژند انشاءالله چې هیله ده چې پوه شوي وایاست. لطفا شاګردانو شلم لکچر تعقیب کړئ.